دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام په پاک دور کې نبی علیہ السلام صحابه کرام ته د تراوح منز او جمع دا دعا یادریش پی کړي. یوش په نبی علیہ السلام جمع کا صحابه کرام پکې شریک شو. بیا دویم شپه چې نور صحابه خوشا خبر شو چې نبی علیہ الصلات والسلام تراوح منز کې نور صحابه هم یو ځای بل ځای نه راغل. بیا دریم شپه مسجد نبی بالکل ډکو, صحابه خو ډېر راغلي. نبی علیہ السلام روم نه وته او ډېر لیټ بیا روته. صحابه کرام پتم وو چې نبی علیہ الصلات والسلام بروزی حضور هغه وخت روم نه وته. بیا وروسته نبی علیہ السلام وروته صحابو ته ویلي, وی ما ته پته وه چې تاسو په انتظار یې, خو قصدن زه نه راوتم. دې وجنه که زه راوتی و دا مونځ نن هم ما کړی, بیا مې هم کړی وې, نو دا یاره وه هسې نه چې زه دا مونځ بار بار کوم, دا تراوح مونځ او په تاسو باندې فرض نه شي, نو بیا به طاقت او وس نه لرئ. نو د دې یرې د وجنه نبی علیہ السلام رونه وته. په دې دور کې د نبی علیہ السلام دور نه وروسته بیا صحابه کرامو به انفرادي طور تراویح کولی. یوزه کې جماعت ولاړ بلځه کې, یوزه کس ولاړ بلځه. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دور کې دوه کاله خوشه اغم داسې کارو. دا غین وروسته د عمر رضی الله تعالی عنہ دور راغی. نو د عمر رضی الله تعالی عنہ دور کې اغي بیا صحابه کرام د تراوح په دغه رکعتونو باندې راجم کړي. او ما یو حدیث تلاوت کو د عبد الله بن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت دی, مصنف ابن ابي شيبه نقل کړی دی, او ټول امت اغا قبول کړي دو تلقي بالقبول ورته حاصل ده. تلقي بالقبول دی ته وایي چې یو حدیث او یو روایت باندې په اتفاق سره ټول امت عمل شروع کی. دا زمونږ د دې علماء کرامو په منځ کې او د محدثینو اصول دي چې کوم روایت د سند په لحاظ سره لږ کمزورې وي, خو هغې باندې ټول امت عمل شروع کی, بیا د هغې سند ته څوک نه ګوري, بس دا عمل قابل, دا روایت بیا قابل عمل شي. نو عبدالله بن عباس رضی الله تعالی عنہ ما حدیث کی راضی هغه فرمایي ان رسول الله صلی الله علیه وسلم کان یصلی فی رمضان 20 رکعتا والوتر. نبی علیہ السلام پر رمضان کی 40 رکعتا او وتر جدا دا بتراو کوی. سو رکعتا 40 رکعتا. او د عمر رضی الله عنہ په دور کی حضرت عمر رضی الله تعالی عنہ شکل صحابه او قتل چې متفرق طور جدا جدا ولاړ دي. نو عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ صحیح ابن یزید فرمائی, عبی ابن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ تا اگر امر کو چھتی دیتا جمع ورکو پا جمع باندی منسکوئی پا جمع منسکوئی منسکوئی. نو شلو رکاتو باندی نبیل عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت را جمع کو. دا غشانتی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ دا حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ په دې ټولو ادوارو کې امت 40 رکعاته تراوی کړي. ډېر مرګري بار بار پښتنه کې, خاص کر هغه مرګري چې هغه د خپل ملک نه بهر دي او حرمینو کې, یا مطلب هغه عرب ممالک کې دي, نو بار بار پښتنه کې چې را اته رکعاته تراوی او اته رکعاته تراوی. نو اته رکعاته تراوی یا دولس رکاتا یا دشلو نکم تراوی د سر دین کې شتنه په خبره پیښه د سر شتنه ښه کم په احادیث کې اته رکات راغلي دي. نو هغه د تهجد مونږ دی, هغه صلاة اللیل دی, دغه تراو سره هیڅ تعلق نشته. ګوره تراوی په کال کې په یو میاشت کې رمضان کې کی, او تهجد ټول کال وي دولس میاشتې. او دا سمره علماء چې کتابونه لیکلي, سمره علماء د احادیث سوره کتابونه په کوم نوم چې کتاب رالی, نو علماء د تهجد لپاره باب جدا لګولې دي, د قیام الليل لپاره.
او اغي کی اغه حدیث ذکر کئ چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام با اتر رکعت کول نا تہجد او چې کوم صلات تراویح دی تراویح موږ دی او د رمضان مبارک دا کوم شل رکعت کی نو محدثین دی پر بل باب لګولې او دی پر بل احادیث د فضائل وغیرہ دی نو یو محدث تر اوسه دا شنه دی کړی چې هغه باب لګولې چې را باب دی په بیان د تراویح کی او اگر روایت روی د اتو رکعت والا دا غوړ یاد ساتي ښا د زینو خلکو زیر کې دا دی چې را شل رکعت نه کمی تراویح ته اسلام کی چې د تراویح منځ کم دی چې نو می تراویح شي د شل رکعت نه کم نشتا او په دې امام ابن عبدالبر او نور علماء کرامو د علماء اجماع نقل کړی دا د علماء اجماع په دې تقریبا علماء متفق دي چې شل رکعت نه کم تراویح نشتا او دومره دا چې شل نه زیات نشتا امام مالک رحم الله شپږ دیرش کوي څومره جی ولی اغه نور نوافل دي سلور رکعت بعد ترویح ده دې ترویح وي سلور رکعت بعد مو تاسو لږ کینو کنه معمولی غونته او ځان سره ذکر وسکار دمه نو دغه راحت او دامه کې به امام شافعي صاحب رحم الله مکه مکرمه کې او د مکی خلکو به داسې کول چې سلور رکعت تراویح به وکړي بیا به مسکی طواف وکړو بیا به سلور رکعت وکړو بیا به طواف وکړو بیا سلور رکعت بیا به طواف وکړو امام مالک رحم الله خو مدینه منوره کې هلته خو د طواف سره ترتیب نه برابرېده نو هغې به چې سلور رکعت تراویح وکړي نو دې مسکی دي د مکی به سلور رکعت نفر کوله نو هغه نوافل او تراویح روانې نو شپږ دېرش رکعت جوړېږي څومره شپږ دېرش رکعت نو امت مسلمه سلور ائمو او د ټول امت په دې اتفاق دی چې تراویح د شلو رکعتو نه کمی نشته په دې اتفاق دی هغه چې کوم روایت کې راغلی هغه تراویح دی نو امام مالک رحمه الله با سلور رکعت نفل کول نو بګار شي عبادت ډیر شي مسلم کې راضي سیده عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې کله با رمضان مبارک راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم عبادت بډیر شو د به حقیقت کی سری الفاظ دی کا صورت صلاته چې کله به رمضان راغی د رسول الله صلی الله علیه وسلم مرز بزیات شو په بل روایت کی راضی د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ډیر عبادت د وجن رنگ به بدل شو رنگ نو بکار دادې چې مونږ عبادت زیات کو امت نو مونږ عبادت کمو اته رکعت او دوه رکعت الګ چې شل دیو کل دا اته په دې شلو کې شته کنه شته شته به کنه دا هغه تو دې مو باندې هغه په شلو باندې او چې اته دیو کل د ټول امت نه دی خلاف وکړو د ټول امت نه یسو کو د عمر فاروق رضی الله عنه دی خلاف وکړو د حضرت عثمان نه دی خلاف وکړو د حضرت علی نه دی خلاف وکړو د سلور ائمو نه دی خلاف وکړو الګ نبی علیہ السلام فرمای علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین المهديين اضو عليها بالنواجز تاسو زما سنت کله کرونی سي او زما د خلفاو څنګه چې د نبی له سلام سنت سنت دي د خلفای اربعو سنت هم څه دي سنت دي نو د دې حدیث نم خلاف شي د خلفای اربعو نم خلاف شي د ائمه اربعو نم خلاف نو ډیر نقصان دیو نو امام مالک رحم الله او غیبه سلو رکعات نفل مونږ نفل لکه مونږ ماشاء الله سم درب ورکو کنه خبر اندې شي غرب او غروبی چې کوم امام لږ معمولی غوند تراوی لږ گزارې حال کوي ان انسانیت باندې کوي نو هغه پس موږ ټو کې مسخره کوو ویش او چې کوم امام لس منټه تراوی زر کوي لس منټه مخ کې کوي نو هغه پس موږ نیمه غنټه مزل کوو سګو پیدل نیمه غنټه زور ازو په تا نه جان کنه ال دل کې تراوی زر زر کی د خدای بنده په لس منټه دل ته والا کنه ګناګارم شي او تراوی دې اوم نشوي حکیم الامت اشرف علی تعالی رحم الله فرمای دی حافظان مبارک وی شدا ختمونه کی او درو درو بی کنه زو مسجد کی ختم نه کوما دا وی وجه دا یو هو مونږ گزار ختمی کی تاسو شو کیا نه دی بل جمعه تزی ما پری خې دی تاسو ته پتا دا دویم نمبر را چې ختم مینو کم شه دا ختم حق دی هغه مونږ شه دا کوله هغه بیا کم اس کم شي تشلو روزو کوی کنه نور هو درو بی زګ دی وی نه ما ختم پری خو دی نو تانی سی ابراہ ملا فرمائی وی اوسان کار در تنخی ما اگا سان کار تاوی چی سشی دی تراوی در نور مسانو ما اگا وی بی دسر کوا ما
د سره زګو مګو نو دینه خو نو کول به تر دي کنه ځان ګناګاری او موږ پور ټوکی مسخره کې د سره کوم نو موږ درو مضروب دی خدای په اسلام کې بالکل نشتا دا زمونږ احناف چې کومه تراوی کوي پدې کې احناف موږ چې شرمولې دي نو دغه تراوی په اسلام کې نشته چې دا بالکل فشل مې انده په بنزلس کې درو مضروبي او یو ځل خو یو ویډیو راغلی ته بل مرګ نه ای کې په ومه ټکی کړی دي څومره ومه ټکی شدا لاسنګ تراوی دي هغه وکاله پر مونږ راغلی کی دا 5 وجې دي څه شي دي 5 وجې ان نت سپیډ دی کنه نو دا 5 وجې په کې راغلی نو دا تراوی کوم ځکی ها مونږ په کې 2000 صبح الله نه ویل بیا پاس دې تراوی کې ولا مالی کلی مستحب دادی چې دې سلور رکاتو په دې میز کې دومره انسان کینی چې څومره وخت په سلور رکاتو لګیدلې کم از کم چې دونه پکې کینی او مقتدیان نو وسو کینی کنزل درته کې بیا په خبر به مونږ دین په خوانه داسې غلط هم دا خلک لګیا کړی بس په تیزه تیزه به وزل او یا ساتي دا مسلم مورې چې د سلور ترامون رستو خاص اذکار پر روایت کې نشتا چې کوم تبسوی دا سره په حدیث کې راغلی نه دي اکم پکار دی چې کوم تا تا او ورخ کارو به تر دي فقهاو چې کوم لیکلی دا په احادیث کې نه دي راغلی ښا البته دومره دا چې غي عام طور سره کتلی چې د دې ذکر فضیلت ډیر دی نو دلته ویل پکار دی زموږ سو په علما هغه ترجیدی طور پر شتري م کلمه دی ویل شي فضیلت ډیر دی حکیم الامت تانور ملا فرمای زخ بل دغه ټیم کې نو درود وي ما درودم ډیر فضیلت دی نو چا چې کوم ذکر وکړو چا چې کوم ذکر وکړو کولیش او اجتماعي په تیز اواز په یو اواز سره دا دین کې نشته دا چې ونه کوي ښا ځان سره وای ځینې ځینې کې وختم چې څلور رکاتو چې سم جمعه سره کوي دا شی نشته ځان سره زړه کې وای او کوم ذکر چې تا دا خضر زی په دغه وخت کې او ډیر ثواب یې چې کوم دی وکړو کولیش موږ په خوانو داسې را بلد یو په طریقه را روانه ده چا دې ته نه څوک ګوري چې دا صحیح ده او که غلطه ده نو بهر حال محترم د تراوی متعلق ځان سره دا خبره نوٹ او ساتئ چې تراوی په امت مسلمه کې ټول امت په دې اتفاق دی چې د شلو رکاتو نه کمې تراوی نشته چې کوم ځینې کوم مرګري چې بهاري ډیر خلک ماته واټساپ یو مسلو پوښتنه کوي واټساپ یې کوي نو هغې ته زه بیا دا یم چې بس څلور اته رکاته دي هلته وکړه هغې نورې نه کي ته ته راشه خپله ډېره کي باقي دولس رکاته ځان نه څه کړه ځان له پوره کا او شل رکاتو نه کم وتراو تصور اسلام کې نشته نو د الله فضل دی موږ تاسو له الله پاک مقرره کړې ده نور قاسم زمونږ داسې حال دی نو دغه لږ یو بانه راته جوړه کم از کم چې تراوی په شوق باندې کوو او دویمه دا شي ګډوډ ځای کې نه کوو کم از کم چې قومه او جلسه خو صحیح کنه او دغه مولیان دي الله پاک دې ته هدایت کی چې د مقتدی او د انسان د خوشحالول لپاره خالق خپکه یو او د خدای پاک دین په پسې ملنډې وي ټوکی ور پسې کوي غرب او غربي جوړ کړي او یو کیسه د بس روانه ده خدای نه لري او مقتدیان نه لري په خبره باندې پیښې مونږ برور نور ان شاء الله تغییر راوړو ښه نور هم زمونږ تراوی روکیږي ور تیزيږي بنا که څوک نه کوي هغه مسجد ته لاړ شي بل ته ځي دي مونږ د چا هم نه ذمہ دار ورځ د قیامت به هم ته ماته ګروان ته لاس راشي چې مولوي صاحب مفتي صاحب زه خو نه پوهېدم ته خو پوهېدې کنه نو ستا د لاسه خو زه ځان له خپله خیرت نه شم تبه کولی چې زما تبه کېږي ستا یې تبه شي کنه په خبره باندې پوهېږي مونږ د چا پروا په دې پورې نه ساتو ښه نو دې ته دا خو تا ځان له آخرت تبه کې مولا او مقتدي له دې هم تبه او مونږ سره د دوو روپو د دنیا غم وي خو د قبر او د آخرت غم را سره نشته په کار چې مونږ په دنیا کې د ګټ او د تاوان څنګه سوچ کوو د آخرت هم کنه او داسې ځای کې مونږ ځو کو تراوی کو چې هغه رانه ضایع کېږي نو تباه کېږي نو الله پاک دې د عمل توفیق نصیب کړي.